بسم الله الرحمن الرحیم. اتیم نمبر نصیحت وعظ او د عقل خبره داده: من کثر لغته کثر غلطه. هسې کوم سړي خبرې ډېرې شي هغه غلطۍ ډېرې شي. هرزه سرایي کوي هذیان سرایي کوي ندي سره د اغلاط غلطۍ ډېرېږي. دا خو خبره ده که نه کله چې شریبې نا کې سړی خوږېږي رو خوږېږي. د خبرې داسې لکه بوټي ونې شولې غنم شو یا لکه بوټي ریبې د ژبه لور په شوند یا دا ریبې دي کې خامخا ته د مخې ته زغیا رسي ورکې نزغي به ورکې ډېر ورې بیا هغه به د ځان کې موت شي. هېڅ ځکه کام غږېږئ او حدیث کې رسي د ډېر خلک به جهنم ته د ژبې د پټیو لوسه ځکه څه د ژبه څه د دا کټکون کوي د خبرې دي دپاره داسې لکه فاصل. من کثر مزاحه زالت هیبته. حدیث کې هم راغلی دي او نورې هم د شي خبرې څه د کوم سړي مسخرې ټوکې ټکارې ډېرې شي هغه کې هیبات روب دبدبه ختم شي. کوم سړی چې ډېر نه غږېږي او بند خولې نیولي هغه نه سړی ډارېږي څه پته لګي د کوم مزاج سړی وي څه پته نه لګي یا چا د سره ټوکې ټکارې نه وي کړی او صرف عام خبرو کې غږېږي هغه روب ډېر وي. څه ټوکې ټکارې شروع کړي مسخرې شروع کړي خندایي خلک ځانه خندی هغه خندی کوم ځای د ویشتو پته نه لګي ګزاري کوي خولې بنې دې سره د روب ختم شي خال د نه چخ پړکو جوړوي. بیا اتیم نمبر نصیحت تفخرک بفضلک خیر منه باصلک. دوی څه په اصل نسب باندې فخر کول ښه نه دي. خاندان باندې کورنۍ خلکو باندې فخر نه دی کول پکار. که سړی فخر کوي ځان کې څه فضیلت حاصل کړي کمال مهارت حاصل کړي هنر پویه حاصله کړي ماغه باندې فخر وکړي ځکه اصل نسب خو فخر شایدانه دو خو تو نه دروړه ځون سره نه د جوړ کړه ده دو خو الله پیدا کړي دی خاندان نه یا څنګه پیدا کړي زیړ سور شپین پیدا کړي کمال داسې تو دینه بعد ځون کې شر پیدا کړلو دا کمال ده. من من بمعروفه افسده. حدیث کې رسي قرآن کریم کې هم ده کوم سړی خپله ښېګړه چاته یاد کړي که نه دا ښېګړه د لوړه ختمه شوله. چا سره د ژوند کې څومره ښه کړي وي چا سره د ښېګړې احسانات کړي وي چا ته د نیکۍ ورکړي وي چا باندې پیسه خرج کړي وي چا ته د څه ور زده کړي دا چا باندې خرڅوه ما دوباره څه ور یاد کړي او دا کله کوي سړی څه کله غصې ټیم شي بیا سړی ستا باندې مدور احسانات کړي ته احسان فراموش شي ټیک ته هغه احسان فراموشي وکړه د هغه غلطۍ شوه هغه احسان فراموشه شو که نه هغه غلطۍ وکړه ته غلطۍ ما کوه غلطۍ دې پسې غلطۍ ویلې کوي هغه نمک حرامي وکړه ټول عمر یې ته مالګه وخوړله سبا کوم پلیټ کې مړۍ خوړلې هغه کې توکې واچولې دوی دې غلطۍ د دې کمینه کار وکړو دې خپل فضیلت ختم کو خپل عزت ختم کو خو تو ته نه د پکار چې تور پسې لګیا شي که نه یا ته مخامخ اخته شي یا خلکو په مخ کې ډنډوره کې څه ټول عمر به مونږ خوړله اوس یې ما پلیټ کې توکې واچولې دا ته ما ځکه څه کومه د خوړلې د هغه تو بیا ور ختمه کړه که نه. من قل حیاؤه کثر ذنبه. حدیث ده هوښیاران یې کوم سړي حیا کمه شي ګناهونه یې ډېر شي. من حسن خلقه کثرت اخوانه. حدیث کې دی هوښیاران یې نصیحت ته څه کوم سړي اخلاق ښه شي ملګري ډېر شي. ښه اخلاق والا انسان هر سړی خوښوي مخلصه انسان وي څنګه په زړه یې ماسې په خولې وي دا بیا خلک خوښوي او د دې ولې څومره څه وي که نه دا ټول برابر وي که خبرې ګوري په ځای وځي داسې خبرې کوي تللي بیخي لکه څه تلي شای کیلو سره بې توله خبرې نه کوي څه تول وزن نه وي بس سوره ویشته غاټه ویشته ترخه ویشته خوږه ویشته نه هر شی په تول باندې کوي لکه څنګه کلب کې د لوټکي وباسي که نه په وزن باندې صحیح مقدار کې ناپ تول کې د شی ته په ناپ تول سره د خولې نه خبرې راوځي ډېر نه غږېږي.
من کتم سره بلغ مراده. کوم سړی خپل راز پټ وساتي دا سړی به مقصد ته رسیږي. ژوند کې تو سره څه پټه خبرې دا به چوته نه ښایي، نه ښځې ته نه بچي ته نه بل چوته سیوا دی خدای نه راز چوته نشي خیل د دنیا کې. که چوته د وخیلو راز څه کمزورۍ در کې واده چوته جواته کړله ځان نه ګیله کوه. خپله د غلطۍ کړې خپله سره د ځان په چکو سره وایه کړه ده. لکه یوه وزه وه سړی راپسې سارو غره کې وږه شو مړی نشته اوس به چی شی خورو. چکو نشته غریب پیدالو نه څه تبۍ سره للیږي. او زی چې ته د شی ته خپاواله غځې کې چاړه پرته ورسته دل څه شکر د ده خمیلو شما تیره کړې ما سره یا لوله کړه. نه دې وځي خپله لوسه ځان مار کې واچولو که نه خپې ډېرې ما وایه ارزوی کې ګوتې خنګټې وای څوک به د ګوتې ماتې کي. په آرام سره ژوند تېروه. من احب شیئا اکثر ذکره. هوښیاران یې کوم سړي دي چې سره محبت وي که نه مغه وله مشغولی به ډېر کوي یم هغه شي خبرې ډېرې کوي دي نه بیا سړی ملموال شي دې سړي سره مینه دا زیوکاس ته څو ته رسګولي ذکر کوي څو ته وایي چې خورو یارې رسګوله خورو دې معنی ده رسګولې په ډېرې ګرانې. من وقر اباه طالت ایامه. هوښیاران یې کوم سړی د پلار عزت وکړي دې سړي به خدای ژوند ډېر کړي او د دې سړي به خدای عمر کې برکات واچوي. لږ ټیم کې به نه خدای ډېر کور واخلي. خالص دې سړي خو 40 کاله عمر د دوره کارونه دي څنګه وکړو دا ځکه وکړو چې خدای ورته برکات چوله ده. چې کله خدای د برکات وچوي بیا د لاس نه ډېر څه وځي ډېر څه به خدای در باندې وکړي دنیا کې ډېرې تورې به وکړي. که مور پلار عزت ته ونه کړو بې عزتۍ په نظیرو ته ګوري سپک نظرونه چې دا څه ګندونو سره وخت یې مړه په سر مسلط شوه ده نه کیدای شي که نه څه ډېر عمر به دی خو خدای به دنه څه ونه خلي ایله لا غونې چې تورې 2-3 غشي بولي. من طال عمره فقد احبته یا احبته. کوم سړی عمر ډېر شي ملګری وي خاتم شي ځکه چې عمر د ډېر شي ډېر بور کې مړه شي ډېر بور کې پانا شي څوک بچي ته لوړ شي څوک بچي ته شي. نه ډېر عمر کې سړی ولا ملګری به څه شي ورکوي. ښه ملګري د ورک شو که نه دا داسې شمره لکه تو میوه ختمه شوله ونه د شانډه شوه. تعاشروا کالاخوان وتعاملوا کالاجانب. هیڅ ژوند سره کې ملګرو غونې تېروئ ورونو غونې تېروئ ښه په اخلاقو اوسئ مینې محبت سره خو څه کله مو میلار وشي بیا پردی غونې کوئ. دا زیوکاس ته ټول عمر د سره اوسې ډله ده ملګره ده 3000 کې شای خاص سعودي بنې خرڅولو 3000 کې دونه ډایرکټ مروار شوه ده چې ته ملګره په چی شوالې 2000 کې نه رکوي نه 3000 کې شاید که خالی وایخله نه خالی بل چوک بي واخلي دي کې دي خفه کېدل صحیح نه دي ځکه ممیلې کې به پردي سړي غونې اوسي او کوم خال د ممیلې د سیکې لکه ملګري هغه به خفه کېږي ډېر. بل ورځې سامان یې 200 راوړه او بل ورځې مو ته 500 راوړو دو خفه د مړه دي خو 200 ورکې لږ څه کړلو کام کړلو د شي ته اخر کې به وبل نه بزیږي نه بزیږه ما سپو سوره سامان رړی مغوره به درړی به څه کله ګیلا د نوي سوره کور دی کړه مغوره تاو سره ملا کړ ته تم دره کور کړه کنه اندوره ټیم بیرته کای ته ګنټیم کړه ته ګنټي بواکی کته وته خپل مرزي بني کمای د زون ته خبره حکم ملي په تور بني کای کنه مغوره سره چالي ګل ک غش سره ملو کې چپل سره کمیږي زیاتیږي نه د سب ملي کې وسی نور زون ته اخلاق مینا محبت خ ژوند تیرې د زون ته خبرې خ پیسې ولا ملات سیا تی کی چو سره ملګرتیا ما چلو دا ما چلو د خپل د خیر د نه بخپکیږي شاید تر وړه بل زی در وخت وو د ترې وړه لوز د سیما کې که خله د غلی کلا غونې شویر کور کی ځکه څو دی پرې د تموفته کې دیر کو ملګرتی کی بلې پیری خونه د کنه از یو سړی د لوړو سار د جوړ کملګر می جوړ شو ټیک ته درزی د ملګری مفته کې جوړه کدی پرټی تارې پیری کې مفته کې جوړي غوړي اره پیری کې چوغ نه کې ملګرتیا دي کې نه چلیږي بری ملګرتیا د کور وشو اوس روپۍ لنډوا ډایرک ناغ دی پردی خلکو غونه دې سره د چو سره یاري نه ختميږي کته د سکای کانا څه د ممیلو کې یارانه چلای د ډیره ضرب ملګری لو سویر کی